Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum granu katunku Malik Ismail ma astasu ta stream share kale wa yam bawriyam churugh jur khushala be dwan halat waqiat mamilat pamdir kharawani katunku palas kira sara yaw gude da the channel recording go raghil udal take chikam padi duniya ki ji chikam dre kism makhluk te yo tamung zanana wa yo tamung sadi wa یو د مونږ جی چې کوم ورته د مغول د وخت نیول لب درازي خواجه سره او ډېر خلک ورته جی ترانسجندر تاسې بلا بلا رومونی دي چې څوک ورته سوي څوک ورته سوي دا غوی د ژوند د خودلو لپاره مونږ جی پروګرام ریکارډ کو خو تاسو به ګورئ جی په دې سوشل میډیا یو تعلیم یافته ځوان د مو سره دین وړاندې هم مرکه شوی و خو هغه مرکه په دې لپاره نه و چې هغه مونږ دته وی چې ستا ژوند څنګه تیریږي څنګه دی فیلډ ته راځي څومره مدت وشوه دا کم ځای هغه په مشکلاتو شوه ٹائم ڈیر نہ خراب ہوں ڈور پہ نایا ناستے تو کہنا خیر پناس تو مسئلے نشتا کیمرہ مین جی ڈے خطرناک سڑے دے گر کڑے میرے کتن کو اول خود دا والا دا دے اختر گفٹ شو تھینک یو اللہ متا سو روڑے دے او تالے میں دا موبائل روڑے دے والا گوڑا والے سنگ یار خیر تاس جون سنگ تیری گین شکر الحمدللہ خیر روزہ دا او کرونا دا جی خو ستا په ژوند خو بلا انټرویو کې نه راغلی خو ما له مجي خلکو دا پوښتنه کوله چې تا خو د مس مردان سره ودا شانتې د پارو سټو سر ایان تا نه ولې لرې پاتې شې مې ایان خو دا وخت نه پیژنم چې کله دې واړه واړه وښتو او زمونږ چینل ته د ریکارډینګ لپاره راغلو هوست د لپاره او دا ته ما یو خبر هم کړو باغی باندې بیا ما ته ایکسپلینیشن هم رانه کال شو ته ما ویل چې دا چا یو ډېر لوی سړی مې یاد کړم دغه په واسه کې غانو وایم او ایان دې خو یک دم رالی دی فیلتا جی روڈس کالج سبق اس دکڑے او چھا گیا تا سفر دم رزر سنگ را رہے وقت سر استا دا سوچو جے زب دی فیلتا و دم کنا س مشکلات را لو ڈارے کے ایک دم رکھ کر شو زکہ چے ایڈورڈس کالج کی ومن سٹائل انٹرویو گا نے مارا کے بکتے پر او وقت پر رات لے واڑ واڑ رخت بدی سر استا سو خبر ٹک تا تیرا ملن تا سو راغلی اول خو بدا وایم دا ارس دو نظر نه دی شوی د دې په منس کې ډیر حالات راغلي دي د دې په منس کې ډیر خفګان راغلي دي د دې په منس کې د شپې نه غل جما پر وډونو کړی دي په سړکونو می شپې کړی دي په دې منس کې چې دې ز خلکو وهلې میم ټکولې میم صحیح ده دا خو صرف خلکو ته دا ښکاري چې بس دې ایڈورس کالج کې وا او چې دا بس اوس دینا یو سٹار جوړ شو زه بدا وایم چې د دې په مسکړې له حالات راغلي دي خو هغه موږ هغه زمو خلک اګنور کړي سبق چې دی وي جی بی ایس سی دې کړل نه ما بی بی ای وکولای مې سره بی بی ای په منس کې پرې وګورم بیا دې خو دې فلټر وته اه جی ها دې خو ولې راوته لکه تاسو وي مشکلات دي جنگ شو سب خوب دی ولیدو انکار په بدل کې ماته داسې لمیلو شو چې هغه زما بزتی کولو کوشش کولو زما کور بزتی کولو کوشش کولو نو ما هغه خپل کور پریښو زه لاړم بهر سایپرس ته زه لاړم سایپرس کې چې دې ما سبق مبق ویلي اځه کې چې دې ما سره لازمي خبر ده سر زه هغه ټایم زما بس 8 جو 17 18 ایئرز ایج په زما نو سر چې لانا ما الته کې ما سره د ایکسپنسز بس له شو نو سر چې د الته نه راغلم لاهور ته لاړم لاهور کې یونیورسټي اف مینجمنت اینڈ ټیکنالوژي کې بی ایس انګلیش کولو سر بی ایس انګلیش میچ کول الته یونیورسټي کې هغه خلکو هغه حکارت نظر هغه لکه زه تایید سم مخلوق کار دم ایلین ښکار دم دا هغه ډرامي आवाजونه بچپن کې ماشوم په خپل عزت نه پويږي چې عزت څه ته وي هغه چې کله ورو غټ شي هغه په خپل سلف ریسپیکټ باندې پوي شي اینه په ځپې خبر تر هغه ما یونیورسيټي پرې خو ما زه خپل پلان سره به وسیږم کوم کې دي شي د ما مور پلان ما سپورټ کی سر نو خلکو هغه ته دغه خبره او کې هغه د ما خلاف د خبره ورته به او چې زما پلان براه زما ګروان ته به لاس اچو څنګه خو زما پلان ما ورته لاس نه شو اچولې بس دا به ګولې چې کور به ورته پریدم لکه خو سر زه دې وران کې زه ډېر د کور نه وتلې يم لکه ډېر بده چې نګړو شو زه کور نه وې او شړل بیا به ته کور نه شړل بیا دې ټایم خو سر ما او ویل چې بس تازه ما بس لاست ټایم دې نه بس بس دوباره کور ته نه سم ولی چې ما ته ته زه به اوس هم کور ته لاړ شم زه به چې دې وختم واړ کما زه به ار سب کالج ته لاړ شم زه نه چې ته لاړ شم خو خلک مو په دې حال کې نه پرې دي اصل کې ټیک ډولفین چې لګتا کم کار کړي او ستا ذاتی ژوند دې زه په کې سنشم مې کوټول مرخو غره غره حسن دم زوال چې تا کنه
نن ته خسته مثال په تور ستاسو نه والم دی دی تا خلق منی تا ډیر منی زکه وته می پته می ټول مر بدا ډول په خو بنی سر یو خبره تو کما عزت ورکول والا عزت کو د الله په لاس کې دی دا اوس چې دی الله زما لاس نیول دی کنه الله زما ماته بند لار کولا وی الله ما سره ډیر سپورټ دی کټو دنیا هم زما خلاف شي ام هم الله ما سره صبر کی ولی زما خپل دعا اساس په مطلب زه پوه شم س انسان ک د ټایم هم پتیر شي خو خدای په هغه څه به سهاره نه پریدي ستاپل سسور ستاپل ان شاء الله ان شاء الله می بی دو کال پس یا یو کال پس کی دی شي زخ په زاله غټ پالر کولو کم ان شاء الله دا مې خپل سوچ ته خپل پالر به کولامو مو ان شاء الله هغه کې هر هغه فیسیلیټیز ور کوم چې کم د خزه ته ضرورت وي او دا نه چې یا بس یا د خزو یا بس د سړو بي زب ایت په ترانزندر مرزي ایت په سړی مرزي ان شاء الله ما خپل دا سوچ ته او زکه چې سبق نو پاتې او الحمدلله د تکلیف نو سبق دوباره بیا ورته نه بس نو مشم ویلې غړې راغلې نه دا اواز به سو چکر دا سر خبر سال خو داس سوچ کړی او چې دی الله دې وکړي او الله مې دې همداسې مخکې بوځي او الله دې لکه زموږ داسې فرینډ وي که نه سره کې زموږ سره هیلپ وکړي هغه الله طرف نه لپاره فرشتې دي نو وایه نسته ان شاء الله د دې فیلډ ماته پته ده سر سبق به شروع کړي دوباره سبق خو په دې ځکه نشم سټارټ کړی چې اوس دې زما ټایم مانه ته بل څه دا وایم لا وړی ډېر پکې داسې دي چې لکه هغه دا نیوز کې دي په ترانزندر کې ډېر خلک داسې نه ان شاء الله خپل شو هم یو کوم ان شاء الله مې بي د اختر نه پس یو شو سټارټ کوم صحیح خپل شو هوستینګ والا شو مې د خپل کولیګین او که او تا وختي ما سره دی خبره کوله خبره ښکارا کړم ته کې ویډیو کې جی ډور په ریان وی چې د دې ته کې کم دې کې دې پاتې کې نو د خپل داسې واړه واړه سټوډنټان دا خو بيشي واړه دي له جی کتابونه پیدا کړی دی او دی باندې سبق د شروع کړی چې دی کم چې دومره چې لیکل نکړ شروع کړل ډېر ښه سوچ او ما درته ښکارا کو زکه چې د ماتې دا باندې څنګه ایان کومور پلان راتوي چې راشه منو ورسو زه وای ولې نه سره ایو هغه ته خبرې کوي چې موږ راځي چې راشه خو ایت زوم دا وای ما هغه ما ته کل کل مورم وی چې بس بچی راشه ایمه نو بیا ولا پس خل نه بیا به خل خبر کی بیا به خاندان کی خبر کی بیا به ستاده ټینشن نمبر یو پر سی کی نه وز نه راځم دا لری ده نه خین سو اختره بار تیر کړو کو نه ستام ستر تر له مختار کو مور لا هو د خیر مو یو نه یاد ګره تا کل دل مو اختر څنګه هر زم جړل مور تا مور پس می جړل ها ما یو ویډیو مې بیا اپلوډ کړی ما ها زمي ما کې هات کې پراټه او سنجي کې وقت هو نو ولې نه مور فون چته یاد هر د خبر وځه کې مور را پاستو چې شاو پښمنه او کدل ته خوښ شتم نه بالکل وړي ته څنګه ماشومی بس سبق اولو زو خدا نے مجھے زمانی طول فیملی آنے والا دا درخواست تھے چخپل بچی زخپل سینی لان دی را طول کی اور نفرت و سرما کوئی چی سوکم زمانگا تسا فرق تیو رکنی فرق تیو رکنی کہ گورا چی مونگا یو ام دا خدای دا زاتا یو نور چی بھی ام دا خدای دا زاتا یو مونگا خو سبل چانی پیدا کرو خو ملا پیدا کری کتون کو دیر ٹائم جاکت بیلن خراب ہوں بچے دیو مخپل کار روزگار بھی دا دی ویڈیو دا مقصد یو خو میتا آیان لکشان تی جوان دا مخکار رکو دا بلا تاسو بتی خبر ہم یہ کیمرمین بانی مخولا را مات را بار بار دا کچھ پا کی من کردی بیا پا موبایل کی آواز رازی او دا معشوم دی جی ول اسکال عمر دی شنا دکار لا جوڑ ندی پاتم کی سبق پیم نو دا سر ما آپ دا ریکارڈ خبر کولی دا ماتا وی چی سکول کی با استادانو تنگولو ام ملگرو تنگولو بار بچرو تو ام را پاس خلکو آوازونا کول کور با مورا پلار والو نو مز مجبور شم در تک رالم کچری والدین او یاد خاندان او تاسو وای چې د پختو د غیرتون بلک پری خو دل کنه او د خپل بچی د ګلاله بچی زیاتره دی په خبر پختونخوا کې د مونږ ته سمرم دا ټرانس ملګری ډیر خسته وي ادم د خپل کورون د ما شمان پری خو دنو ډیر په کمر شو جین دی به کم اس کم هغه غم خو بنی کنه هغه شکیل چې کم په ګلپان وا د مرګ نه یو هفته مخکې مو سره مرکه و دا راته چې پړم ارمان چې خپل مور مخامخ نه وینم په ویډیو کان نه او هفته په سره دنیا نه لاړو نو ته خپل مور ته پیغام ورکې بس خپل مور ته بس دا وایم چې کپلار ار رنگی وی دا د مور کاری چې خپل خاوند یا خپل چې د بچو کنټرول کی کنه
نو اکثر زموږ څه خبرو کما هغه ویزه دی پلان نه یری کما دی پلان تاسو الله الله پلان پړه باندې رحم وکړي امين امين او کپ پلان مور اکسپټ کړي او کور ته دا کپړې ما چوار سات چو نه بیا خو بدا ډانس تا فیل به پریدی تا کنه سر خپل پاله راکې کم کی کنه ما لکه ما په پهلم کول کې ویلې مې زه پاله ته نه بچي پاله ته دا ټیکار نه دي ها ته څه پیغام ورکې خیر خپل موالدین ته زمانه خو یې چې زه خپل کول ته نه شم امور خو منیسټر دې چې خپل ابو سره ورور یانو خو یان سره کیلو زه او جی او چه میو بل پخی یو بل کپڑے مپڑے بھی او دا گڈاگی خو بیا تعالی زنه راکو دا لاس پاش تو دا سی گوا ما کی چرتا جے می ہا دو آباد سے دل اللہ پامان